زلفی را خوری چی پوگو وهی ټالونه ستا مستې خنداګانې قیامتونه قیامتونه ښایست جانانه د هر انداز د جانانه دا زړه مې لیونې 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 تا سره غواړي یارانه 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 په دې ځمکه چې ړومبی مرګ شوی دی نو هغه د ښځې په سر شوی دی کوم سړی چې د خپلې ښځې حفاظت نشي کولی غاړو پښتون نه دی واورئ پښتونه د مینې دا داورانه والله په دوکو ګټي تر څو پورې چې زه ژوند یم والله په بالله که د اقتدار مینه رانه بل څوک په ډولۍ کې کښېنئ هله شمړه زړه خو د الله کور وي په دې باندې انکار کاڼي مه وروا کنې ته به هم د مینې په خوشحالو پسې ټول عمر ګرځي که ستا لور د رشتې نه مخکې هام کړي وي نو صرف ستا د عزت دپاره د هغه لور نه به د تپوس ضرور کوم چا چې ما سره د مینې په کاروبار کې بېایماني کړې ده خبردار که زما د لور په پاکه لمن دې بس که سره بس کا هم ستا د لاسه هم ستا د لاسه راباندې د دې خلکو سترګې سرې شوې دا اوس زما ښځه ده ستا ښځه رستو ده او زما معشوقه مخکې ده سر دې د تن نه جدا شي چې د پښتو شمله ته بل یوسي او د شرم ټوپۍ ده ته ورته سر شي زه خو د هغه بدقسمته ښځه جوړه شوم کوم چې به د خوشحالو په دوکان ناست وي او ټول عمر به د غمونو سوداګانې ګرځي خان بابا هغه په شان تربور چې د چا وي هغه ته د دشمن ضرورت نشته قسم وکړه چې نن نه به زما او ستا ترمنځ دا راز یو راز وي په سرو سترګو دې چړولې او د خاوند په مرګ به دې په سرو سترګو چړولې